نن سبا زما پورا زندگی ته فرمان کا سکر د بکوا شاعر نه هم لاندې روانه ده نو پټو کې ناس مست نو سو کم زکه چې زلمې مینا غواړي دماغ می کامیابی غواړي او روح می سکون غواړي اگر هم کرے تو کرے کیا بولے تو بولے کیا او چې کله د زړه دماغ او روح دا درې والا خبرې ما ته ودرېږي نو بیا می پاسنی سرکار پری دی او لاندنی سر می د غسې نه صدا سي قسم خلق غواړي زتا ته لدا خپل سر او کوست واړو نه تیرې و ام یی چې تا نه پیسړې د پاتینګړو هاغه مروبر او اخلی هاغه مروبر او اخلی یعنی زما مطلب چې هاغه مروبر او اخلی چې بیا مروبه د مربی په مورږه کې هندا یو اواز کی راشه کنه ما اوغه ترمول کوي خیر مروبه د مربی په مورږه کې مکس کول د پارنن بیا حاضر شم ستاسو په خدمت کې پنوي میمز او پوسټ باندې ریاکشن زرسو لیټس بیګن یلکه د جوارو پیدا ګر را پیدا شو مینوالو جی جی وای هغه د خدرم مخلوق دی زدا د سر کورم نو اخا نن دا د جوارو تر اغلی ما تر اغلی مو پر خپل ما نه د جوار ته په دونه کې او دین څنګه تو هوا ټیک شو زما سم خوګیږي را رو تیم دا چې وګوره وانا اے مینوالو الکه ته خپل خبره کوې هم زاورما خما سم کولم دا وانا اے چې خپل قنار کې نو کټیل خارختي کې کټیل خارختي کې بیا ما پزیراشه ډاکټر سپین خان فری دې ځکو مالکه کله چې په سونه می سونم دا ډاکټر سپین خان او باسا زنګدن د تیزونو شه نه ده ولټینګا کا دی بی غیرت وخت کی داسی بی غیرت روتل چې اغي ته بی غیرت ویل هم د بی غیرت توهین دی زکه چې د جوارو دی میاس کی دی کم طریقې سره کم خبرې کی نو زړه می غواړي چې هم دغه جوارو کی اول سړی تاله ډاډ واچي او بیا دې ډډې ته کی او په ډخ ډخ کی در نه پلاند نه خل هاغه یشیدل جوار را واخلي کم چې تا په پاسه نه خل وړلې داسی کیسم بی غیرت داسی کیسم خبر او ریدو نه بعد دیزه کی زتا واست یو خبر کوم چې دی درم مخلوق خارخت هم زیاتی کم چې زما پشان یو کس دو باندې سړی نه بلکې دی لپاره پوره د گینگ بینگ کمیونټی راولی کله چې پېښور کې د چا مل مشی ما مل مال دی کنا هو ته وی په خپل دا زما مل مال دی نو یې کم مل منول بل اختول نه ولا کنه مل مال به می دی غین ته دا وای ها ټیک جواب یا لک سات وشو نو وی وی مل مال نه کا ته مل ما په جوړ پویګه خدایم تباکه چې تباشی وای را وړي نو وین ګل چې ته دا مل مال مس ما په دی غین پوری دوه دی خو یا لک سات وشو ما دی وای خو یې بیا دوی کې اوخره اوخره ها مې خور چې ته دی خور زه ته ګورم نو ما دا غین دی خور چې بیا چرګه ته زیات صفائی خو خلے زما پشان گندی او غی عمدا وچ مل مراشی مل ما زما دی پوری روٹی اور کی تاسو انگولی دی راولی خیر دا ویڈیو مون سره سپانسر کړی دا خیبر شنواری ریسټورنٹ اینڈ کیفے کم چا ابو دابی کی مصفا ایم ڈبل 4 اسلام آباد کے اف 7 مرکز نیر ہل ویو ہوٹل تما مخ تاسو دا پاکستانی ٹریڈیشنل فوڈ روایتی انداز کی پیش کی نیو پیر وزٹ ٹو کیو دا بلنگ پٹائم کی زمانو نیوز کے نو بلنگ کی بتاو سره سپیشل ڈسکاؤنٹ ہم کیگی بائی دی وے تھینکس ٹو خیبر شنواری فار سپانسرنگ دس ویڈیو واچ ٹل دا اینڈ اوکے نیلم گول وِد جونی بھیا ویورز اوکے سشورو دی بھائی زه چرت د دې سلیمات از نه امراغلی کون ها اشتیا وای دا خدای سلیما غلی زاغ نور سلیمان دان ته زم نه زلو او زه درته قسم خور قران می دي تیر سی پاره پاره مام چې ماشالله دومره خلکو کنه چې هغه د شمار نو مام ماشالله ډیر زیاته خوشاله شم منو موجود يم په پکچر هاوس سینما کې اتلسم اگست د فلم ملنګي د ریلیز کوم دا دویم هفته دا ګورو چې نیلم ګل د فلم په حق لسوي شرم تعالی نظر دي نیلم ګل تاسو دغه خوخه ته تاسو ستاره نو لا ګومه السلام علیکم څنګه ښه تاسو طبيعت خو ده خو پلال وایا ماشالله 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 لازم فلم هو ډیر زیات خروانه او اوایا زمام زله غفتل ازو دا غوټول شکریا دا کوم چې الله دې خوشاله ساته آباد ساته چې کوم ما خو خې دتا سمې نه وې کومه از ستا پیرما ما خو خې زمام
نو یو جهان مننه اوس وی د تاک ما چلو ډیر زیات خوند واغستو ماشالله ماشالله واه سبحان الله ډیر زیات خلاړو ډیر زیات خلاړو ډیر زیات خلاړو اوف زه ما تر روانه ده خدا دا سیده نن جمعه لکه دا چې لکه پړم بي زلوانی لکه لګیدلې نجار او دا زمګا دویم فلم دی اور زه د شاهد عثمانم ډیر ډیر شکریا ده کوم چې سینما چې کومه دا سایټ ته وړه سینما ده دا سوچ ته چې زه به زم فلم ته بدوم خلک راغلی په دویم هفته نن زما خدا سي سوچ نو ما خو چې لکه سار دا سي زرات لمم نو مالک شاهد عثمان ترنګو مې سوک پي نو هغه سي ما ته خاندل وین نن سوک نشته غمو بیرو غړ دی میمز ار ریلیټډ دي دي کتاب ته یو بل ریالټي هم د خپل ځان باره کې ویل غواړم چې ما په دنیا کې ډېری بی غیرتۍ کړې په دې یو سیس باندې د ماستر کې اوچتري چې ما کم اس کم په سینما باندې پښتو فلم نه لیکتلې یس سینما هو پچړک ولې هو کما چرته غلطي کې هم په یوټیوب باندې د پښتو فلم کتل نو دا غي نه پس ما خپل ځان ته کنځلي کړې چې ته قابلیت د پښتو فلمونو غوري ځکه چې د پښتو د زیاتر فلمونو نه ډایلاګ یو نه د سټوري مور او پلا خو البته دا یو سیس پکې ضروري چې پنجابیان یې جنکې دي دلته کې راولي او پاغه باندې بیا دلته کې چې څوک ډب کی کنه هغه تاسو ته پته راو کم طریقې سره کی کنه هغه تاسو ته پته را او چې څوک یې کی هغه تاسو ته پته را بهرحال نورې خبرې په ځنه کول غواړم تاسو به یقینا پوه شئ یادا کریم صندوق پکې منشن کې آیا تاسو خپل اولاد نه لرئ رحیم صدیق تاسو خپل سپین کې تاسو یا هغه سپین ګری مورکه بارے کې ما اوریدلې و ما نن په فرست ټایم سپین ګری مورکه ولیدل پته نه ایډیټینګ نه ایډیټینګ کومه ده نه ګار یار ما ته ریه ویډیو کاری یا لکه استغفار پکې وای ستاده خماري زلفان ستاده خماري لبان ستاده کبینی لبان اوکے نن باندې سپور کلا خمه پغړ مور او بیان چود مال ټیک ټاک ټیک ټاک ټیک ټاک ما دې را پری دی زه په کوم غه ما په کوم غه ما په خلم دا دتا دا دې په کو سرګه مو نن دا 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 دې با با تا نه راځي کنه دې پری کما تغفر الله بن کا شاعری کرل چې ما باندې خپل ځان سپور کا واقعي چې استغفار به ویل پکار دي یلہ کا کانفیڈنس چې کې کیا چیز ہے جس کو کوئی نہیں توڑ سکتا وہ غن کا سر ہے جانور کیا وہ بڑے سے بڑے جانور ہے جانور ہے اتنا چھوٹا جانور ہے کبھی بھی نہیں ٹوٹے گا اور اگر کسی نے توڑ دیا اگر کسی نے توڑا تو ہم جو جرمانہ بولے گا ہم دے گا اگر وہ جانور پکڑنا آ جاتا ہے وہ جانور اتنا ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں کیا بولتے ہیں وہ نہ پکڑنے میں آتا ہے وہ پانی کا اندر ہوتا ہے وہ پکڑنے میں بہت مشکل ہے دی میم سره ما ته صرف یو خبر را یاد شو چې ما تر اوسه پورې دا و نه ریدل چې راچا د سر مات شوی دا دوه نه مضبوط ته د پښتو انډستری بڑا گانا زمو سره په سټوډیو کې محمد رحمان صاحب موجود دی ها ٹھیک ہے جی دغشان که فلم انډستری ته مرازم یا ما سره نور کوم ملګری دی موږ یو سټرګل کو موږ به د فلم انډستری د بهتره کوشش کو ها تاسو ګپ ته ډاکټر صاحب سو هیڅ کله به موږ مطلب فحاشین او خور موږ به خلکو ته میسج ورکو څنګه چې تاسو د دې مرګري خبرې واورې دي او ګور د دې موږ به ټریس سم کو ها چلو بھائی ګریډ یار استغفر الله بلکا استغفر الله دامه کوم مونږه پورتو انډستری کې بچر ته هم به حیا یو بڑوا توپ نه غورو خدا بس مجبوری ده زمونږ دا صرف مونږ په انټرویو کې وایو په فلم کې مونږ دا کو
بالکل زبا کوما او داز ما د سټرګل دور دی ډیره قدا ډیره قدا نو زه وایم چې دا یو داسې فلم وشو ځکه چې دې فلم کې فحاشي نشته دی که څه داسې غلطې مکالمې فیملی سره م که خلک تشي او او فیملی او باران چود مال ښه میدان خون کې کنه ښه دا کوټو والا کار نه کوي سر دا کوټو والا کار نه کوي چې کوم دی په میدان لګیایي سپی دی لارو کوسو کې بچی رو باسي یعنی م بیا ما ایسم نه دی فیل کړی بس بیا ما صرف هغه تق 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 فیل کړی دا وخت زه کیمرې ته ولاړ یم نو دا زه صحیح ما تاسو د چریش بیا ختمه ده هغه مریضان چې غوی ته د معدې تکلیف یا د مردانه کمزوري شکایت وي نو د دغه نه مخکې ز تاسو لا یو خو مشوره در کوم نزتاله یو مشوره ده ابي بجاي كنا بلو دغه خسدي ولا بوزا دغه خور دي ولا بوزا في خيد انا ما غيدي دي انا ما غي صبر فر هيدا لوي ها زپ جانان باندي بل سر قربان اوما تاخه به چوبا کرا چوټه را سارا میم ډیر زیات میدار میم پی جیکس پارو شیر کړو دی میم کې اخر کې ماته یو سیز ډیر زیات خو لګیت کله چې هغه مردانه کمزورې والا خلکو ته پته ورکی چې بای پلان کیږي ته لړشه پلان کی کس لړشه نو هغه ټیم کې بس جیکس پارو سپین خان لا بوللې چې بای خپل خور ولا بودا خپل مور ولا بودا جیکس پارو برو هغه مردانه کمزورې خبره کی نه کده زنانو د بچیدانو مس مردان پارت 2 بہت اچھا ناچتا ہے جب بھی افغانستان میں جیت جاتا ہے یہ ناچتا ہے ہمارے ساتھ خوشی میں حصہ لیتا ہے وی لو یو برادر دته بارکې دي ترشي دی ویډیو کې ما دا خبره کړې و چې طالبانو ګورنمنت کې ما څو کوم ګورې نو پلیز دې سړی ته پټه واچوي ځکه چې یو طرف ته د خپل خلی په ذریعہ باندې دي د دوړو ملکونو ترمن ز فساد جوړي نو بل طرف ته دي داسې قسم حرکتونه کی یعنی زما مطلب چې د خلکو په ذهن کې د طالبانو کم ایمیج جوړ دین هم هغه ایمیج دې تتر به ترکیب دې تاسو له سوچ کول پکار دي یا ځکه چې زما او د عام خلکو په ذهن کې د طالبانو دا ایمیج جوړ دي چې د دې پوره ژوندۍ د سنت رسول مطابق کی خو بل طرف ته داسې قسم ګډا کول نه پس آئی تھنک چمنگ تو مس مردان پارٹ 2 ہی ملاوے گی کم چاہے طالبان و پنم باندھ یو داغ جوڑے گی بدی سیز باندھ تھا سو سوچ کول پکار دی یلا کا ٹک ٹاکر خو گلی شروع کڑی السلام علیکم وعلیکم السلام خیر برابر خانے ماں علی خان ماں تا کمنٹ کر لے خوشحال ہو سے لیاقت لالا ٹھیک ہے جی مارو دو زاور ما زبتا سو مندے او مندے ڈیر زیاد خپے چ دم را پہ خپکے گے نو کولا بوش ما مارو دو نہ خپکے گے مو مارو دو خپکے گے نظر دی اوچا او سوچ بتا سو بس کنزل لکھ کے کمنٹ نو کیا یار سب ویڈیو گانے جوڑے یار سے میٹر ایکائی ٹھیک ہے اب سے میٹر ایکائی وانا شوا نو دو بخدے پاک گھر پر کی د دې څه مطلب یاد در پسی داخله کې میټرې کې ماته کمنټس کې وایې په دې خبره باندې پوه نه شوم اوکي میم مخ کې دې میمر ټو ټیک ټاک کر اوکي چاته میمر لګیا شو برباد کا خدای دې کو د جلالا جمعات کا یو جان منو دو بخدے پاک گھر پر کی ہاں ہوتا سو بابا پور تروانی واد ور دو کیا نہیں کیا بولا تو نے برا دے بابا پور تروانی واد ور دو دوست پر ان ٹائم کا اور بابا خانا ابھی خانا پر واچنگ دی سلام تے زم دے خان کو دو تک کیا بہار دے سلام تے زوا گریٹ یار گریٹ او پاتې شو د بختانو خبره جی جی وای بختانه دی ذلیل او موږ به ذلیل یو او ذلیل به یو ان شاء الله ان شاء الله ور سره مو ان شاء الله اوسه له بڑا سړی مننه څنګه لیکيږي نه یہ تب وہ جی ٹوم پر دل جات خوشاله شما در دو الگا اے ورګه زما خبر اوسه ورا کاین تر پر نه دي سی بکواس وکو نو نو کې چې درکلې په ام نه پځي او هغه ګوتی هغه ګوتی سپین خان دی یو کنزلو پس ډیر زیاده خندار دی چې هاغه غوتی کله چې راته ملګری وی یار هغه ما سره زړه نه مینا کی لے زو تو بغدا سخت دیوګه کی وړي
دا خبری پسی مالا خندا صرف پتی وجہ باندی رازی دا حقیقت تے دے ترشو روزو کے زمان سملگری و ناغی یو بل سر گپ شپ لگاو ما تیوی دنیا کی دا ٹول نغٹ دروغ سری نو ماو تیوی تزا ما خپلی نو آغا ما تیوی یار دا سنگ دروغ شو ماو تی دا دنیا دا ٹول نغٹ دروغ هم داری چیز تا تیویم چی تزا ما خپلی یس دے ٹائم کی سو کن خپل نشتا زان زالے دے بیٹ فور اینڈ ماشے دے او بیٹ ایر خوندو نا دی کزے ورازے چٹھم کزے پخرکے چٹھم کزے تیڑے یخت چٹھم کزے لغوڑات کے یخت چٹھم منگ دل کے آو منگ دا دی کسم زیزون دلان دی اوما کے hit puna namaste from nepal namaste emo kwasti zen ki mi ki gore zen ki mi no zama zen ki dau ji la mim ba shuru ki ki aghe pa ke zara khatam ko میم صرف نمستے باندھی ہی وہ دیر کھلے وہ شارٹ میم بائے پشتو میم پوسٹنگ میرا مزے کا زبردست یار ملگری سره پروگرام لاړ شي او ورته وای چې بل تور کا سبب ز در کم او په سبا ل مړ شي له یو دی میم په څنګه سره مال ودی و چې باندې راغله چې پاکستان کې یو ډپارټمنټ کې سجینکو سره پاتې شوی ما او د جینکو ډیر خپل سیستم دی کدی ځان له سموسي عمر او غواړي او فرض کړه درې کسان دي نو په درې واړو باندې به ایکوال تقسیمي وای زمونږ د لکان دا سیستم نشتا چې بس کم یو کې کی غو دي شو ما خه کې پروتي د سړو د پاره مارکیټ ته نوې فتوا راغلا الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم خا چلو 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 چکلستان او دس ماتوی اوکے لو او دس وڑو کی او دس استنجا کول پدغه کی سر تور سر هم دا مکروه دی ډیر خدا ډیر خدا پ سر تور او دس ماتول وڑو کی او دس لو او دس استنجا کول پ سر تور دا مکروه دی خا نا پخدی خا دین نہ سوک خبر دی خا اخوی چھ گندا بیت اتے او دا شرک تے او پی بابا گان نماز او پیغمبر نماز تا پشان تیری دگ تل گیا دی خا پتہ سوک چا پدین بانی پوہ نہ کو خا الا کہ مون تے دین او خیا ارے کہنا کیا چاہتے ہو بومری دلو دنن نپستی تا ستشی اوڈا کی متیازی کوئے نو سر با پٹاوے تو بے با پسر با نگدے یا با پٹکی وخے آو کنی او دس نما تھیگی مولانا سیب زستان عدیزے کی دا تا پوس کول غارم چی چلو وڑی متیازی اوڈا کی متیازو کولو پٹائیم کی خوبا مونگ پسر با دی ٹوپے یا پٹکی دو خزی سر کولو دوران کی چکم دے پٹکی کی خودرشتا و کنیشتا یار دا اسلام نتا جڑکڑی سی دی مطلب یار تا بوس پر تک کلاس ورکڑی خو ٹوپے پر پسری نور با بربنڈ غٹو پے با دی پسری وایا کنا سبا خوری وایا کنا سبا خوری خواہ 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 یہ را اس کا بلے فولا اس کا بلے کرا بلے کرا بلے کرا I'm sorry for that خواہ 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 وینس کے کزڑا بخورے پانا خواہش دی خودیری پتندر سوڑکا گریٹ یار خبری پسی خبر ملا اول آئی تنگ چی میم لڑی رضیات مزرا ولی او دی بین کی ام آغا شیش شوی دے وائی که نصب بخوری اغور پسی چی کندے فورن دے ویٹر آدھا غلق گول لے چوکا خدا چاول دی دال لے کے مدہ پلان کے دے ٹنگے دے بارحال الفاظ پسی الفاظ میں چکور سر میم لے خون دیر زیادر آوز دیو میم مونگ سر میل سیب شیئر کوٹر مزے کٹی زبردست یار انگریزانو ته او شرمولو خان وی چې په والله چې د جنت بشم ستون اها په والله چې د جنت بشم ستون چې کندل پکې واو نورم د پختون وا چکنزل پکی وہ نرم د پختونا غور پسی ہاغا ٹائم کی پورا د میما ہاغا ٹیمپلیٹ راغزری چا صرف کنزلو کرامات فیض
مریض منتقل کرنے کا اسلامی طریقہ. خلکی والا وار کے کر سکے لکه دته کنزل مکوي د خلکو د لاس د پیسه تا کیګم ما د کنزل کوي کوم بایې راځه ما را شي لانکا شو ما د کنزل کوي کنزل نه زوی غم ها زنګ سن نه زلن به دا کړ چل کنه تا هغه د کی زما تازه بنک ها جان حبيب گتیا گئی تمہاری بغیرتوں کی وجہ سے ہم نے زبان چھوڑی ہے. تم جیسے بغیرتوں لوگوں کی وجہ سے ہم نے پشتو ہی چھوڑی. پشتو کو ہم نے الوداع کہہ دیا ہے. او جدا کم سڑے پا کمنٹس تے موتا کنزل کی کون بھائی یہ راجہ مارا شے لانکا روزے پہ اولانے والے لانکا رشا اولانے اندتا کون بھائی امتا کا کس چھ مخامخ مونگ سر ملو شیدہ بیا مونگ سر تفسیران ہو بھائی نا کو ٹوم کروز دے او بھائی پما ہوتا کہ خلق میتیادیم نہ کی خلق سر تو ٹائم نشتا مالا خاندا صرف تا بس راغلا بیا خبر کم چی ماو تا کہ خلق میتیاد ایم نکی خلق زر دونا ٹائم نشتا چی ماو تا زر تصویرانو بازی اس دی جے پوری کدی ویڈیو تاسو انٹرٹین کری انو دا ویڈیو ضرور چک کے یقینا چی دا بتاسو لی ردین زیادہ مزدر کی ویڈیو لائک کے چینل سبسکرائب کے و بل نوٹیفیکیشن کوری ضروری دے دا زانت ضرور آن کے.